أماما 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 جنود الفداء أعدوا الشباب. في قبره ثعبان اسمه شجاع الأقرع. او دریم عذاب د قبر بیا دا وي چې خدای تعالی به یو پک مار پر مسلطه کړي، د هغه نوم به شجاع الاقرع وي. عیناه من النار، سترګې به د اور وي د دې مار. واصفاره من حدید، نوکان به د اوسپنې وي. طول کل ظفر مسیرة یوم، د هر نوک اندازه به د یوې ورځې مزل وي. دغسې مار به الله په قبر کې ورته مسلطه کړي. یکلم المیت فیقول انا شجاع الاقرع، خبرې به وکړي د دا مړي سره. دا مار به ورته ووایي زما نوم شجاع الاقرع دی، یعنې پک مار یم او ډېر سخت عذاب او نوکان مې دي. وصوته مثل الرعد، او اواز د دې مار به په مثال د تا لاندې وي. کتاب وایي په دا حدیث کې راځي. یقول امرني ربي، زه خدای امر کړی یم دا بېدینه بې لمانځه ته به ووایي چې ان اضربوک علی تضیع صلات الصبح الی بعد طلوع الشمس، په ضایع کولو سره د سهار د لمانځه چې به پروت وې ټنډ لکه خر بیده به وې، د دغه لمانځه څخه به دې زه په عذابوم بعد طلوع الشمس، تر هغه وخته چې لمر راخیږي. په دا نوکانو به دې چیچم. واضربوک علی تضیع صلات الظهر الی العصر، د ماپښین د لمانځه د ضایع کولو په وجه به دې زه چیچم د مازدیګر تر لمانځه در وخته پورې. واضربوک علی تضیع صلات العصر الی المغرب، د مازدیګر د لمانځه د ضایع کولو په وجه به دې زه وهم او چیچم د ماښام تر لمانځه پورې. واضربوک علی تضیع صلات المغرب الی العشاء، د ماښام د لمانځه د وخت څخه به دې زه چیچم ووهم د ماخوستن د لمانځه پورې چې تا د ماخوستن لمونځ نه کاوه. واضربوک علی تضیع صلات العشاء الی الفجر، د ماخوستن د لمانځه د ضایع کولو په وجه به دې زه په قبر کې چیچم تر سهاره پورې، یعنې 24 ساعت تر ورځې تر قیامته پورې به دا مار ورته مقرره وي او په دا نیشو به یې وهي چې هر نوک به دومره غټ وي چې د یوې ورځې مزل په حدیثو کې راځي، په دا صحیح کتاب کې نوشته دي چې د یوې ورځې مزل انسان کوي کم ځای ته رسېږي، یعنې دا نوک به دومره اوږد وي. فکلما ضربه ضربة یخوض فی الارض 70 ذراعا، چې دا هر نیش وغورځوي کتاب وایي دی به 80 ګزه په مځکه باندې ننوځي په دا قبر کې. فلا یزال فی القبر معذبا الی یوم القیامه، همیشه به دغه عذاب تر قیامت تر ورځې پورې و دغه بېلمانځه به په قبر کې ورکول کېږي. واما التي تصيبه عند خروجه من القبر، کوم چې بعد قبر څخه عذاب ورته متوجه کېږي في موقف يوم القيامة، فشدة الحساب، فورز د آخرت کې حساب سخت وي. وسخط الرب، خدای به ورته په غضب وي. ودخول النار، او داخلېدل په دوزخ کې. فإنه يأتي يوم القيامة، فورز د آخرت براسي بېدینه بېلمانځه. وعلى وجهه 3 أسطر، پر تندي به 3 نوشتې وي. مکتوبات أسطر الأول يا مبدع حق الله، اوله لیکه دې پر تندي دا نوشته وي چې ای ضایع کاره د خدای تعالی عز وجل د حق د خدای د فریضې ضایع کاره. السطر ثانی، دوهمه لیکه دې پر تندي باندې نوشته وي یا مخصوص بغضب الله، ای د خدای په غضب سره مخصوصه. وثالثو کما وضعت فی الدنیا حق الله، لکه څنګه چې په دنیا کې دې د خدای حق ضایع کړی و، د خدای فرض لمونځ ضایع کړی و. فیئس اليوم انت من رحمة الله، نا امید اوسه په نن ورځ کې چې د قیامت ورځ د خدای تعالی عز وجل د عذاب څخه، د خدای تعالی عز وجل د رحمت څخه نا امید اوسه. دا عذاب د هغه چا دپاره دی چې په لمانځه کې سستي کوي. روي انه علیه السلام قال من ترك الصلاة حتى مز وقتها ثم قضى عذب في النار حقبا والحقب 80 سنة وسنة 360 يوما كل يوم كان مقداره 1000 سنة. علیہ السلام فرمائی څوک چې یو لمونځ قضا کړي اگر که یې قضا هم راوي، خلکو دا دلیل و استدلال نیسي چې د سهار لمانځه پورې به چې زه په د شپې په هر شي باندې اخته وم هغه به کوم، سهار پر لمانځه باندې به بیده یم، لمر چې راتود سو چې لمر تود کړلم راکښېنم به بیا دې قضا راوړم. علیه السلام وایي که چا لمونځ قضا کړي او قضا یې هم راوړله، یو عقب عذاب په دوزخ کې ورکول کېږي. عقب 80 کاله دی او یو کال یې 360 ورځې دي او یوه ورځ یې مقدار د 1000 کالو د دنیا لري، لکه دا زموږ د دنیا د 1000 کالو. یو عقب 80 کاله، یو کال 360 ورځې د آخرت، یوه ورځ یې د هغه د 80 کالو څخه یا د 360 ورځو څخه زموږ د دنیا 1000 کاله کېږي یوه ورځ.
هم د دغه حساب څخه د یوه عقب مقدار 2 کروړه او 8 لکه کاله کېږي په عذاب به خدای تعالی عز وجل هغه سړی ګرفتاره کړي چې لمونځ قضا کړي او بېرته قضا راکړي. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. الله وایي خرابي دي وي هغه کسانو لره چې د خپل لمانځه څخه بې پروایي کوي. کوم چې عادت د منافقانو دی چې نه د وخت د لمانځه او نه د خود لمانځه پروا او براعت ساتي، نه د جماعات او نه د لمانځه. موږ منظوره پر څنګه طریقه باندې کوو؟ زموږ منظوره تاسو ته معلوم دي. په ډېرو انسانانو کې د لمنځونه پر هغه خپله صحیح طریقه باندې لمنځونه مو نه دي زده. ډېر خلک وپوښته شکل لمنځونه نه دي زده. په شرمېږي یو ملا ته نسو کښېنستلی چې موږ دا لمونځ به تا ته څوک یا ملا صاحبه ما ته سپین غږ راغلی دی لمونځ یې راته تېر کړی. په دغه درته وایم چې د اکثرو لمونځونه نه دي زده. چې لمونځ یې نه یې زده که یې لمونځ بیا څه رقم شرطونه د لمانځه نه یې در معلوم پر لمانځه درېږي څنګه د جماعت فضیلت او د جماعت ترکوالی او وعید د عذاب د هغه سړي چې جماعت ترک وي هغه نه یې در معلوم. لمونځ څنګه کوي؟ په کور کې لمونځ صحیح کېږي؟ چې اذان سړی اوري په دکان کې لمونځ صحیح کېږي؟ د ټولو علماو څخه پوښتنه وکړي. زه پر منبر باندې درته وایم هغه سړی چې اذان واوري او هغه شرعي عذر چې په کتابو کې راسل سوی دی هغه ونه لري او دی په کور کې لمونځ وکړي په دغه کتاب کې دا لمونځ راڅخه صحیح شي، نو چې لمونځ یې ونه کړي نو خو بیا لمانځه څو نو د دې سړي ته به زه څنګه سبا غسل ورکوم؟ دا خبرې وروسته راځي. ما د سپین ږیري څخه پوښتنه کړې ده، ما ته راغلی دي چې زه به لمونځ ورته کېږم. ووایه لمونځ څنګه؟ سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک. دا سپین ږیری ما ته وایي الحمدلله ورب العالمین مادر امام مالک یوم الدین. دا زموږ منځونه دي، د سپین ږیرو انسانانو منځونه مو هم دا رقم دي. وقال ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ویل وادي فی جهنم، یو شله ده په جهنم دوزخ کې تستغیث جهنم من حره. ټوله جهنم دوزخ د دې شلې د ګرموالي او تودوالي څخه پناه غواړي د خدای څخه ټوله جهنم. وهو مسکن من یؤخر الصلاة عن وقتها. دا د هغه چا دپاره دا عذاب ورکول کېږي دغه شله چې خپل لمونځ د خپله وخت څخه وځنډوي، وی هم کي پر خپل وخت یې ورنه کي. دغه شله ابن عباس وایي په دوزخ کې د هغه سړي دپاره ده چې خپل لمونځ په خپل وخت باندې نه ادا کړي، د وخت څخه یې وقفاته کړي. وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما بین المسلم والمشرک الا ترک الصلاة فاذا ترکها ای جهدها کان کافرا. په مابین کې د مسلمان او د مشرک فرق چی دی؟ علیه السلام وایي لمونځ. که چا لمونځ کاوه د شرک څخه خلاص دی، که لمونځ نه کاوه د مشرکو د فرق نشته. کم چا که پرېښوي لمونځ او کوشش یې د لمانځه په پرېښولو سره وکړي علیه السلام وایي کانه کافره، دا سړی کافر دی، ایمان نه لري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا ترك الرجل فريضة واحدة متعمدا كتبه اسمه على باب النار. علیه السلام وایي که چا یو سړي پرېښوي یو فرض د خدای په کسره د ده نوم به پر دوزخ پر دروازه باندې خدای تعالی عز وجل ولیکي. فلان لابد له من دخول النار. خدای به د دوزخ په دروازه دا ولیکي چې دغه سړی چاره نه لري چې و دغه دوزخ ته دې داخل نه شي. وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قولوا اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. دغه خواست کوي چې خدای شقي او محروم یې مه ګرځوه. ثم قال اتدرون من الشقي المحروم. صحابه ورته وفرمایل چې آیا تاسو شقي او محروم پیژنئ چې د خیر څخه محروم او بدبخت وي؟ قالوا لا یا رسول الله موږ نه پیژنو. قال الشقي المحروم تارك الصلاه. شقي او محروم علیه الصلاة والسلام وایي پرېښوونکی د لمانځه دی چې لمونځ نه کوي. لانه لا حظ له في الاسلام. بې لمانځه سړی په اسلام کې حصه نه لري. وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم تارك الصلاه على صحته لا يقبل الله توحيدا ولا امانه ولا صدقه ولا صيام ولا شهاده. علیه الصلاة والسلام فرمایي څوک چې لمونځ ترک وي پرېږدي خدای تعالی یې توحید نه قبلوي چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله دی وایي دغه کلمه یې خدای نه ورقبلوي. ولا امانته خدای امانت نه قبلوي. ولا صدقته او صدقه یې خدای نه قبلوي. ولا صيامه روژه خدای نه قبلوي. ولا شهادته کلمه د شهادت خدای نه قبلوي. وقد تبرأ الله منه والملائکة والمرسلون. خدای او د خدای ملک او انبیاء علیهم السلام ټول دغه بې ایمان څخه بېزاره دي.